نظر محمد دا خټه می دونه غټه سوې دا د صورت میم ډیر غټ سوې دی درځه سی سوا کو کو یار او یار وا کو ډیر ش شې دی درځه راځه تای رقم واکه او ک یار په پښو باندې بیا ډیر ستړی کیجو نو وی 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 یار ما شام خل نظر محمد سر میلم ما ول ما مړی میم ډیر و خړل یار اوس دونه بد وژم دا نظر محمد ته به څنګه وایم سی یار ایسه مړی راوړ تر اسه یو چم سر وک یو پاټ سر وک نظر محمد او نظر محمد چیش دی یار په دا تور شپنه ریو یار راس ایسه گپ وک گپ لمی داس زړه غواړي دا ټیم د گپ غنه دی یار یار نظر محمد په دا د مخ لکه زسی پول وژې سو یم په دا د مخ په دا تور شپه ما ته بخپل ولاکه ډوډۍ راکې نو ستا خو نن پرچا وله پرچا دې څنګه سوله بابا مال دی پرچا را کړې و زما ګل سره سر نه پخلاسې دی نو خطا بم دی پرچا ور لیکله چې د دوی سر نه پخلاسې دی نو محمد نظر محمد ولې دی پریشان نه استه یاره زولارسه د میټر می درته شاټ کیږي په داخلو کې به دې په سکوومه یار ازما غ پخپل د پارون دراسه میټر درته شاټ دی خو شکر او باسا سیسموش بجلی خراب ده نو یار نظر محمد ولې دونه پریشان نه استه یار په دښنیوالې سونه شولو هم پیسې ولې او هم سکون ولې اوس اوس نه سکون څه نه پیسې څه نو نا ولدا ما یو شی درک نه راغی یار زبس پتا پس چیر وګرځې جما وایم نا ولدا ما یار وستو مزه د غزای له بلار ګر سره غل اعلانای ما او ودر جالت یو سړی پروتی قرار زب ټلیفون ورکمه سیاره د سړی زای ما تراوشه نو زب غل ټلیفون ورکم بیا سر سم خلاص ک سامه ده او بس ټیک سامه ده ټیک السلام علیکم و علیکم سلام سال د شه جوړه په خیره یار زه د لینا ولده یم ته د سړی سره په ټلیفون سره خلاص کا سیدا زای دروشه نو به ته مال راوشه یار زه د لینا ولده یم او خود ویلین الو او پاغت سیدا روډ درسی او بیا تر خپلم په سیدا واوړی او بس ابا سر راکاټ سی تر ماندم سی در واوړي اگر بیخ ته در ورسیږي بس صحیح ان شاء الله بس یو سر شایم بس صحیح اگر بیخ ته غټه کلاس تی غدا بس صحیح ٹھیک اشه سی در ته ویلې یار زما خپل خپل ولا کا سر په خلاصوي نو